دا رسول الله صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد دے چی مسافر کلپ سفر باندی اوزی نو دا منز فرض منز چکم سلور رکا تیزا دے دا بدے دو رکعت گرځي او بدې کې به قصر کوي او دا قصر د الله پاک د طرف نه یو تحفه او ملمستیا ده د مسافر د باره دی به د الله جل جلاله دا ملمستیا قبلی او ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی ابتدا کی دا طول منزون دو دو رکاتو سفران منز اللہ پخپل حالت باندے پرے خول او بدی نور منزونو کی دو رکات اضافہ فرمائی لہا دیو جنا یو منز گزار دپارا چکم ضروری خبری لازمی خبری زدکولو کی دی نیو مسلب کی دا سفر دا منزو ہم دا مختصر انداز کی دا سفران منز متعلق یو سو ضروری خبری کوم اللہ پاک دی منگو تاسو طولو تا پی عمل را نصیب کی سفر دا جون کی رازی انسان طول عمر پی یو حال نوی دا انسان طول کارو نا طول ضرورتن پی یو دے ہمیشہ نا پورا کی نکل کل دا دنیاوی ضرورت دا پارم سفر خلق کئی او کل کل دینی سفر وی علم مدرسی تزی جہاد تزی حج عمری تزی تبلیغ پر مبارک اللہ رکی جی دا دینی سفر انہیں دی دا نیکان و خلق و ملاقات تزی دا ہم دینی سفر دے او خدیمہ کا بعض خلق دغلاگانو دا پارا غلط کارون دو پارا جواری دو پارا لوبو دو پارا ام سفاری کئی اللہ ادا سفرون امگو تاسو ساتی ار مسلمان دی اللہ تعالی دی طول نا فرمانین و محفوظ ساتی دا قصر چی دے دا سفرانا منزو دا پا دی طول سفرونو کی دے که دینی سفر وی که دنیاوی سفر وی که دو گناہ سفر وی بس مطلقی چی کم سڑے پا سفر اوزی آغت شریعت دا قصر حکم کرے دے آو دا امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پا مذہب کی مسافر باندے قصر کل دا واجب دی لازمی دی دانا جی تو ازدان نا بے علم شیخ جوڑ کے چیزے پورا منز کو ما نا دا عظیمت تے و لازم دا پتا باندی چکلت مسافر شی نبیا قصر کواو پا مانز کی او پروجہ کی اختیار دے نیسی او کنن نیسی خوکہ انہی سینو دا بہتر دا وان تصومو خیر لکم ان کنتم تعلمون کہ تاسو روجو نہیں ولن دا بہتر دا دیکھا طول ماحول روجوی روجو نہیں ولن سانی رستو خاصی میں قضا روڑی نو دیو جنا کہ سہولتو دا نول مرگرم دا سر اتفاقو او پر روجہ نیولو کی تکلیف نو دا پشمانی و دا روجہ ماتی
نو په سفر کې او په دوران د سفر کې روزه نیول غوره دي. او د څلور رکعتې مونږ چې کوم دی دا به فرض دا به دوه رکعت کې. او چې کله رواني مقام منزل ته نه رسیدلې نو بیا به سنت پرې دی بیا به سنت پرې دی. او چې کله ورسېدې منزل ته نو بیا بهتر ده چې هلته سنت وکړي او فرض به دوه رکعته ګرځې کم څلور رکعتې چې فرض شي. دا دې ټول سفر د مونځ خلاصه ده. که یو امام پسې ولاړ وي او ته په حالت د سفر کې وي او امام مسافر نه و بیا په کار دا ده چې د امام په تابعدارۍ کې ته پوره مونځ وکړې. دارست دو رکعت ستا نفل او که یو امام وی او دے مسافر وی او مقتدی مقیم دے امام با دو رکعت ہوگی سلام با سر خی او مقتدی به اور بیا منز پورا کی خبر. دیو جنا دام یو مسئلہ باز خلقو تا مہی ترازی باز وقت کی یو سڑے مسافر بھی اور یو زی کی گاڑے ادری امام وہ مسافر نہیں کرنے د امام د اتباع او د تابعدار د وجینا مته پورا منسکه او دا قصر په څلور رکعتې ز منسکه ده ماخام منځ ویتر واجب دا پورا دي او دا رنګ سنت منځونه قصر صرف د فرضو اغا مرکاتونا چی سلور دی لکه د ماسپخین مازیگر ماسخوتن دا پا دی گره او د سفر اسانتیا سنتو کی دادا چی کرا گاڑا روانی پزی ادری دلی نوی نفقهاوی دا سنت زید نفلو ترا کشوی دی پا روانا کی اجی اوزے تو رسی دی ولتا دیش پا دا اوزگاری بیا سنت پری خودل ندی پکا. ترمذی شریف کی حدیث تے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوران دا سفر کی مسافر کی سنت کڑی دی. دام یو رائے دا فقہا وچی کمر اغلی ان من سنت ترک و سنت فی سفر دا غی مطلب دا دی چه کله روانی منزل تا رسیدلی نی نو بیا با سنت پری دی. یو سڑے چه پا سفر باندی اوزی سنت طریقہ صدا وسلم فرمائی پا تاسو کی چه سوک دا سفر ارادہ کئی او زید مسافرائی تا نو دیر کور کی او دوار کاتا نفلو کی. پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا بہترین تو خر چی دے دا زان سروڑی دوار کاتا منز. بل حدیث کی دی چی دوار کاتا منز دے پخپل کور کیو کی دا بہترین خرچہ دا او بہترین حفاظتی شیر ہے چه د خپل کور اهل ته خپل کور والا خپل اهل ته پرې خو نو په دې دوه رکعت مونږ کې د دې سړیم فایده ده او د دې خپل کور هم فایده ده.
بیا چکلا روزی نو گسخ بابا مخی گی دا کورنا چی روزی کلم عام معمولم داری گسخ بابا مخی گی لگا جمعات نچیوزی او کور تا چی دن نکی گی نو خیخ بابا مخی گی لگا مسجد تا چی روزی نو بیا چی کلا دا کور دا روزی گسخ بابا مخی گی او بسم اللہ توکلتو علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ دا بوئے بسم اللہ توکلتو علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی کم انسان چی دا کورن روزی او دا دعا ہوئی فرشتی وطی کفیتا وعیتا وتنحا عنہ الشیطان دا سی وظیفہ دے اکڑا چی دا ستا دا پارا کافی دا او دا ستا دا حفاظت دا پارا کافی دا تو محفوظ شوی وتنحا عنہ الشیطان او شیطانم تی بڑا ڈشی سبحان اللہ مانگا یو زید تلیو نیدی علاقہ کی التا سمسلہ وانو دی وابیانو دا لنجی منجی بھی گر دماغ خلق تبی جتا سوزان تیار کھڑے دی دا یو زوان ٹول نمخ کے پاس ہے وہ یاو ما دا کی دین ہی جی بمگ باندی راشی دا توستم میں دی بمگ تسوئی اور دی بمگ سنگے گمراہ کی دی بمگ سمائی لاری نسنگ واری میں خلق شاب اسی دیر غٹ ڈالا و اجتماع میں دی زوان زان تیار کھڑے دے ہاں وہ تاسو تیوہ رہے میں زوان دا قرآن پاک ترجمہ دے کھڑی دا از غلش دا زن تیار کھڑے دا حدیث الفاظ و سو حدیث دی یاد دی وز دا سی غلشو بیا چل نوردو تی سنگا کینا دا عرش مقابلہ پا خپل طریقہ کی دا سیلاب مقابلہ پا بن کی قیمتی کپڑا راوالا کی دا و تکار کی سردر سمرہ قیمتی دی او بو تیکی دی او بو بندی دیران و تمخی تواچا ویو غٹ پرک بندی ہے کنو بندی دا عرش مقابلہ دا اغیم شایان شان دا جہل دے دا جہل نداشین پیدا شوی دی علاج علم دی دا دی مقابلہ پا ٹوپک نکی دا دی مقابلہ پا جگڑو نکی عرضے کے ار وقت دا دی مقابلہ فاہم دے دی یو سڑے دا قرآن و سنت نمالی کم خلق چی پا قرآن و سنت نپوئی گی آغا با دا قرآن و سنت پنم مانے دے گمرا کئی اور کم سڑے چی پا قرآن و سنت پوئی گی نا ہو پدی حق قدر دے چی قرآن و سنت سوئی ہو دے سوئی وَتَنَحَ عَنْهُ الشَّيْطَانِ دا گورا دا سوری کریم الفاظ دی دا مسنون دعا گانو اثر دے چی شیطان تختی پا کوتک ندخ دی پر ٹینک نہیں دکھ دی اذان کی دمرا اثر دے چھ شیطان تختی الفاظ دی اللہ پاک بکی تاثیری خیر ہے دعا شانتی مسنونو دعا گانو کی تو پیغمبر پاک فرمائی چھ کم بندہ دا اوئی نو شیطان دنے نو ڈٹ دوشی حفاظتی او عمل جنی حدیثو کی راغلے یو سڑے پا سفر بھائیں دا کور اوزی او دے دخپل کور دروازے کی ادری گی او یو لس پیری قل ہو اللہ احد ہوئی یو لس پیر نو دا سڑے چی ترسو پوری دی کور تنی راغلے دا کور با اللہ دا طول و فتنو شرون و بلگانو نا محفوظ ساتی قرآن کریم کی تاثیر تا تا چی سوک رخصت در کئی ستا زوی دے ستا روڑ دے ستا کشر دے اب دا تا سو دعا کئی او تب و تسرے سوک پس فرضی تو و تا دعا ہوگا استودع اللہ دینک و امانتک و خواتیم اعمالک
رسول کریم فرمائی کم سڑے چی تاسو رخصت ہوئی اگتا دا دعا ہوگا استودع اللہ دینکا سپارم اللہ تستا دین و امانت تک استا امانت و خواتیم اعمالکا استاد اعمال و خاتمی تا تاغت دا دعا ہوگا تبو تسوے تبوے استودعکم اللہ اللذی لا تضیع ودائعہو زد تاسو اغا اللہ پاک تسپار ما چھ اغا تسوک سو اس پاری اغا نزائے کی گی سمر مبارک الفاظ سنت نوری دعا گانے مرا غلی حدا سوی دشی دا کافی دی بیا گاڑی تخی جی خیخ پا ممخی گی بسم اللہ ہوئے بسم اللہ کین استی پسور لئی بے ہوئے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ دریدن بے ہوئے الحمدللہ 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 دریدن سبحانک اللہم انی ظلمت نفسی فاغفر لی سبحانک اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا اغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرتا من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون دا دعا ہوا یا تاسو ساده زده کړی دا څنګه کیناست بسم الله الرحمن الرحيم یا بسم الله ہوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون دی باندې سنت ادا کی خدا مکی عمل چی چاہو کو پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم پس یہ وزل حضرت علی رضی اللہ عنہ شاہ تکینا سلو پس سفر روانی دل دی حضرت علی سے فرمائی پیغمبر دا سے ہوگا خفا مبارک ہے کہ خدا وہ پیدان باندی بیا براو خط ہوئی الحمدللہ الحمدللہ اللہ اکبر خدا دعا گانی بیا ما توکا توی خاندل امات دیوی حضرت علی مانا دی تپوسو نکو چی دا ولی میو خاندل وینا دا اللہ پیغمبر پوئی نشو تاسو ولی خاندل وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم او فرمائل کل چی یو بندہ پا سفر باندی جی او پا دی طریقہ پا سورلے کی نی نو اللہ پاک دی بندہ تا مخ کی او اللہ پاک دی بندہ تا پا خانداشی او اللہ پاک بیاوی جستا ٹولا گناہ میں او بخلا اللہ پاک نخان دی دا مخلوق پشانتی دینا پاک دی دا مخلوق صفت دی دا اللہ پاک دا خاندہ مطلب دا اللہ رضا دا چی بندن راضی شی او دا رضا اعلانو دا مختصر عمل اور سمرلوی خیر پکی دا دا سنت و برکت دا پیغمبر علیہ السلام اعمال امضبوطی قلاغانی دی دا شیطان او دا نفس او دا دنیاوی اخروی دا طول شرورنا انسان تا تحفظ ورکی بیا چکل روانی پا دوران سفر کی چی اوار زیوی ندرم کلمہ ویا سنت طریقہ دا پا موڑا خیجی اللہ اکبر اللہ اکبر ویتا سوئے اللہ اکبر اللہ اکبر لان دے پچڑائی گزی گی ویتا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ دا سنت حافظ ابن حجر اسقلانی رحمت اللہ علی دلوی محدث تے حافظ الدنیا ویتا وی اگلی گلی دی چی دا اللہ اکبر ویتا دا دا مخلوق اچھت والے رازی دلتا تا تا پا نظر کی سنو اچھت غر دے سنو اچھتا چڑھائی دا دلتا دا اللہ لوی مخیطہ کچھے لوی اصل کیا اللہ دے لوی دا اللہ شان دے مجھے پا ذہن اقل مضغو کی دا شیف پروتی اللہ اکبر ہویا بیا تنزل دے کتا کی دل لی دا مخلوق لوی یوزے پوری بیارا لڑش
انسان یو ځای پورې ترقی کوي، که یو ظالم یو ځای پورې جبر ظلم کوي بیا پې خدای نسکوره کوي. تاسو وایي الحمدلله، دا سټې مات شي د خدای مخلوق دې په کلار شي، انسانان دې په کلار شي، حیوانات دې په کلار شي. او دا الله لوی دا لوی دا لوی دا انتہائی نشتا. دلته سبحان الله چې الله د دې داسې لوی نه پاک دی چې هغه پسې کوزواله یا کتواله یا تنزلواله وي. نو سبحان الله موږ وایو چې الله دپاره دا کتواله نشتا. د دې ذکر مناسبت دی کتاب خوویلې موږ دپاره سنت دی. بہتر ادا چھڑے پا پوڑو خیجی را خیجیم دی داوئی تا مبارک الفاظ دی. اللہ اکبر اللہ اکبر اوخ کا تکیدو وقت کی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یو زیت داخل شوی کلی تا آبادی تا ویا اللہم بارک لنا فیها، یو ویا اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق. صحابہ بچی پہ سفر کی اکلی داخل جو دعا بے گولا اللہم اجعل لنا فیہا رزقا، مختصر دعا یاد رکھا اللہم بارک لنا فیہا. سوک دل مخد رازی سلام چوا، السلام علیکم ورحمت اللہ. خیلی در سنت مقام تا ارسی دی امدہ دعا دا کم زی تدلی دا دعا پا سفر کی بہتر ادا جی دے پیر پورا سڑے پا سفر لڑ شی یا دے زیارت پورا دے لڑ شی پورا دو کی بہتر ادا جی نور روزو کی ممانعات نشتا سبیروالے یا دا خبری نشتا و دا بہتر دی دا حدیثو کی راغلی پیغمبر پاک پچی سفر باندت لونو داورا دے بے اکثر انتخاب کی. او بیا چې واپس تکله د سفر ناراضي د سوړلې او نور اذکار اومدهغه طریقه ده و چې خپل کلی تر ورسیږي دا دعا به وي آیبون تائبون عابدون حامد آیبون تائبون عابدون لربنا حامدون آیبون تائبون عابدون لربنا حامدون. واپس شو موږ د سفرنا توبه او باسو د ګناهونو نه داسې د ګناه نه واپس شو الحمدلله او د خپل رب عبادت کو او خپل رب د پاره حمد او ثنا وای او بهتره سره مخکې نه کور ته اطلاع وکړي چې زه کول کول اخر نه نږدې شوی دا نه چې سړی د شپې ناوخته راشي. حدیث کې دې نه منع راغلی اس وقت کی خوب آسان مخکنه اطلاع کولش بس موبایل دی سدی سدی کنا نو خلق د کور ام مطمئن وی چې دا سړی را واپس شوی دی پلار دی او انتظار هم کوي نو د کی پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم فرمای کله چې تاسو کې یو سړی د لوی سفر نه غټ سفر نه واپس راځي ړومبی جومات ته لاړ شي. پیغمبر پاک به خپله ړومبی جومات ته لاړ دوه رکعته هم بیې وکړو خلکو سره مختصر ملاقات وکړو بیا به کور ته لاړو. دا د انسان مزاج دی سړی ډېر وخت بعد کور ته راننوځي او کور کې دا ساز سامان ګډوډ پروت وي او غوام سوټي کړي او مچاجي کړي او بسترې د ماشومانو فریدا د انسان په طبیعت باندې بوج راولی او چې کله مخکې نه تا اطلاع کړې وي نو صفائی شوی وي او صوفی صاحب هم ځان پاک کړی وي. صوفی صاحب پیژنې که دا اصل کې صوفیه ده استاد پوهې د پاره د صوفی صاحب نو صوفیه صاحب هم ځان پاک کړی وي نو دا د انسان په طبیعت باندې د غصې حالت نه راولي. نو چا سره بد اخلاقی مونږ کی د مور پلار یا د بل بنده حق تلفین بغیر نشي.
دا سنت طریقہ دا. دا سنور آداب دی. زما دا یو دو خبری دی کی غرض دی. یو دا دا آداب سلسلہ بس دی. نو ډیر جات دی کنه مسائل تراش. دا سفر دوران کی دو خبری دی خیال کی ساتھ ای. یو جیو سڑے مسافر دی. تشے مسافر دی او امام مقیم دی. نو مسافر خوب دوارا کاتا منز کئی او امام پورا منز کئی سلور والا دا کاتا دماز رخین کئی دے بنیت سنگا کئی زکاة جنی مسافر بانے خوب دوارا کاتا فرض دی او امام سلور را کاتا کئی تس بدی خبرو پی گئی. نو دا ډیرو ملګرو ته په ذهن کې یو سودای چې زبر نیت څنګه کوم زړه کې به څنګه راولم چې څو رکعت لمونځ کوم. نو یو رائے دا ده چې داسې نیت دی وکړي چې لمونځ کوم دې حضرت امام پسې رکعتونو شمیر دې اړو یادې نه د ماسپخین لمونځ کوم دې حضرت امام پسې. شیخ عبدالحمام شرح الهدایه فتح القدیر کې لیکلی دي چې بعینه دوه رکعت دی یاد دي څلور رکعت دی یاد دي څلور رکعت څلور رکعت فرض منز کوم یا څلور رکعت منز کوم په دې حضر امام پسې دغه د امام د تابعدار د وجه نه ته باندې دوه رستی نورم لازم شوی دي. نو کدی دا څلور رکعت یاد کینو او نیت صحیح شو نیت ګوره اصل کې نه خبره ده څه شي زړه کې راوصل ډیر ضروری دی. پنجاب ویل بهتر دی خو نیت د جې بشې نه نیت د زړه شي. پنجاب ویل بهتر دی ګناه نه ده خو اصل په زړه توجه ضروری دی. نیت د زړه قصد و ارادې ته بل ضروری خبره ادي جزئیه کې ډیر خلق کوتاهی کوي چې یو سړی دے مسافر تشے او دے خلق ل جمع ور گئی امام دے او زو او تم مقیم یو من بس ال رکعت منز کو دا واضح شو گنا او امام ب دو رکعت منز کئی اس چ امام دو رکعت منز او کو نو دے و سلام جار باسی کر سلام به اړی که بناړی بیا به زو تر پاسو خپل دوه رکعت لمونځ وکړو دا دوه رکعت به څنګه کې څه شي چې کله امام وو مسافر هغه دوه رکعت وکړو دغه لمونځ پوره شو زو ته یو مقیم بیا د امام د سلام سرخول نرستو دوه رکعت زما ستا پاتې دي موتا مودریگو دا زان لچی شو رستو رکاتنو کی دا بسنگ کو دیتا غور کوئی یہ خبر دی. مسئلہ دا دا چی پزرلہ طریقہ بے کئی سشے یعنی دا نور منزون چی سنگئی نور طول کارونے با اغا طریقہ باندی وی رکو سجدہ تحیات تکبیرات دا دی انتقال چی سنگا کئی نو دارنگ دې اذکار بم کوي رکوع کې سبحان ربي العظیم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد سبحان ربي الاعلى او التحيات وغيرها دا به وي خو یو کار بنه کوي چې نور کله کونن به نه کوي ډیر وختونه کې سړی کوي نن به نه کوي کم کار بنه کوي دی رستو دو رکعتونو کی با دا مقتدی خاموش ولاړی اس صبر نوی زان بدا سی گرنی لکا گویا چیز اسم امام پسی ولاړی لکا سنگا چی پا پورا منز کی پورا امام پورا مقتدی منز گزارو او دو رستو رکعتونو کی او مخکور رکعتونو کی مقتدی سنوی کنا بعینی ہی دلتا پا دوران دا سفر کی چی مقیم مقتدی دا پارا مسافر امام دو رکعتا اکڑل
نورستو دو رکعتونو کې به دا مقیم مقتدی خاموش ولاړی دا ولاړی سبق بنوي چې په پښتو کې دا ته وایو دا ولاړی سبق بنوي دا نور سبقونه ووي پتا عالمگیری کې نکلی دي صحیح ترین قول دارې چې دې به خاموش ولاړی ستا سفر کله شروع کی ته چې کله د خپل علاقې نوځي مثلا دې کلی کې اوسې او د دې بنگش کورو نو ودی په دې طرف د دې برا دین لکبر لاړې ته د خپل علاقې د آبادای نه بار شوې د دې آبادای نه چې بار شې دې برا دین لکمخ نو دې نه بستا سفر سٹارټ شي دې کور نه سٹارټ دي دې نه بس سٹارټ شي چې اته سلويخ میل لري یا تقریبا 77 سوا 77 75 77 کلومیټر لري تتلی او ستا په هغه ځای کې د 15 ورځو نه کم اراده وا ک په جس کې ژو کرشکا کې ژو ک په خر ژو ک په کچر ژو ک په پیدل کې پیدل گاڑی کې ژوند ک پیاده زی نو په هر حال کې بته سفرانه مونږ کې سلو رکاتې زمون با دو رکات او کله چې اکم زی تتتلی اغی ته داخل شوی اوستا اراده وا چې زه 15 ورځې یا د 15 نه زیات پاتې کیږم نو بیا به پوره مونږ کې څه شي بیا چې واپس راځي نو کنا ګومان تم را رسیدلې کنه نو ته مسافر یې تر سوچ د خپل کور د خپل علاقې حدود ته نه انټر شوی داخل شوی دې طرف ته خزانه تم را رسیدې کنه تل له اور ته وی چکوال ته تل بل جد تل سفرانه سیستم نو تر سوچ خپل آبادی ته انټر شوی داخل شوی نه نو تب باقاعده یې مسافر وانا الحمد لله رب العالمین اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله